ډاکټر یاسمین ګل خبریالانو ته ویلي دي چې صوبایي حکومت دې په بجټ کې د ضلعو محصولات ورکول یقیني کړي چې ترقیاتي کارونه پرې سرته ورسولی شي. صوبایي حکومت د آئین مطابق ضلعو ته د هغوی ترقیاتي کارونو لپاره بجټ نه ورکوي. سوات منګوره کې زی د خیر ښېګڼې ټولنې عوامي ویلفیر سوسایټي چیف اگزیکټیو ډاکټر یاسمین ګل خبریالانو ته وویل چې د سیکشن 350 دپه یو بی تر سوري لاندې صوبایي حکومت ذمواري ده چې هر بجټ کې د ضلعو برخه آبادۍ په لحاظ سره ورکړی شي، ولې د بده مرغه صوبایي حکومت دغه رقم په بجټ کې نه ورکوي. صرف یو ځل دغه سیکشن باندې عمل شوی دی. دوی زیاته کړه چې راتلونکي بجټ کې دې صوبایي حکومت د ضلعو لپاره رقم په بجټ کې مختص کړي او بجټ جوړولو عمل کې دې عامو خلکو رایې هم واغستی شي چې د ولس د ضرورتو مطابق پکې بدلون وکړی شي. دوی ویل د ضلعو لپاره بجټ ورکولو سره به د سیمې یو شمېر ترقیاتي کارونه په وخت سره سرته ورسېدی شي. خبري غونډه کې شامل د یادې ټولنې چیرمین محیالدین زیاته کړه څنګه چې مرکزي حکومت ټولو صوبو ته د NFC ایوارډ تر سوري لاندې هر کال رقم ورکوي، دغه رنګه صوبه دې هم د PFC یعنی صوبایي فینانس کمیشن تر سوري لاندې ضلعو ته رقم ورکړي او دوی د دغې پابندي ځکه دوی د صوبایي حکومت څخه غوښتنه کوي چې په دغه قانون دې عمل یقیني کړی شي. د کیمرامین مهلیشا سره نیاز احمد خان، مشرق TV، سوات.